چرګې په سر زما ځوان زلمې وراره دي قتل کو. دا چرګه کولنګي وه او دې چرګان هم کولنګیان مونږلي. تا پاپلو ما باندې الزام لګولی و. هغې ورته وایي چې نه ما په ته الزام نه یې لګولی، دا چرګه ما ستا سره ولیده نو ځکه مې تا ته ووایي. دې چې کوم کردار دی نو دې والد او دارونه به زامن په خپلو کې کېناستو، چرسونه به یې هم څکل. یاره دا چرګه ورکې که دا چرګه رسوله د 3000 د 4000 ما به تاله دا 2-3 درکړ چې دا واله دا چرګه دې له ورکه بس دا له څه له جګړې هغه کوه. چرګه چېرته ده؟ چرګه جي اوس هم په تاړه کې ده. دا پولیس حراست کې اخیستې دي. هر څه د دې د کور نه برآمد شوي، چاړه هم د دې د کور نه برآمد شوي. السلام علیکم. سوچ بدل کوي د خلکو نه خپل. اوس چې کله یو لیکوال راپاسېږي نو هغه به د پښتنو تاریخ لیکي او دا خبره به پکې په لومبي چپټر کې لیکي چې یو پښتون ګاونډي راپاسېد او بل پښتون رورې صرف په یو چرګه باندې قتل کو. او هغه چرګه چې هغه بقول د دوی چې هغه اوس په تاڼه کې د پولیس په کسټډي کې ده. نو تاسو سوچ وکئ چې د پښتنو جاهلیت کم سټیج ته رسېدلی دی چې هلته کې په یو چرګه باندې هم قتل کېږي. دې نه مخکې موږ یو سټوري رپورټ کړه چې هلته کې په یو وټساپ ګروپ باندې قتل کړی شو. خلک حیران و، چا یقین هم نه کو. خو اوس تاسو په دې خبره یقین کولی شي کنفرم چې په یو چرګه باندې د یو ځان زلمي پښتون قتل کړی شوی دی. د هغې ورثه، د هغې تره او والد صاحب را سره موجود دي. قصه څنګه مخې ته راله، افسوسناکه واقعه څنګه مخې ته راله، خبرې اترې به څه کوو. دا راته وایي چې تاسو خو چې کوم مقتول دی، کوم ځوان وفات شوی، تاسو د هغه ترې په دې واقع راته مختصر نظر واچوي دا واقع څنګه مخې ته راله؟ یاره سر جي دا واقع داسې خاص واقع هم نه ده. که خلکو ته ووایې نو خلک ډېر خاندي دغه کېږي چې یاره دا معمولي چرګه د 1000 روپو یا د دغه نو ډېر خلک په دې سړی پریشانه شي. خو واحد خبره دا ده چې نن سبا خلکو کې برداشت نشته. مین شی برداشت دی او نن سبا خلکو کې برداشت ختم شوی دی. خالي دونه خبره وه چې یو 2 ورځې مخکې زما دی وراره همدې سړي ته وینا وکړه چې یاره داسې کار زما دا چرګه ده تاسو کاره ده او که تاسو کاره یم نو خیر دی، څه خبره نشته، دا چرګه ما راکړه. هغې ورته جواب کوي چې نه دا چرګه ما په 3000 روپۍ په 4000 روپۍ اخیستې ده، دا زما چرګه ده. هغې ورته ښځه ټیک شوه. دونه یې ورته ووایي چې ښځه داسې کار وکړو چې دا چرګه ده، دا ځناور دی، دا د دې 2 کورونو په دې منځ کې پرېږده چې دا د چا کور ته ځي. هغه ټایم څه معمولي 2 خبرې وشوې، بس خبره وه ختمه شوه. خو کیدای شي دې سړي په زړه کې ایښې وه. په بله ورځ یو 2 ورځې مخکې دا زما وراره چې دی دا راووتو، دا لږ شوقي و د ځناورو، د وړو وړو بچو، د چیلو، د دغه د چرګو، د دې شوقي و. او هغې د دې نه مخکې په 6000 روپۍ یو چرګه دغه چیلۍ راوستې وه چې فیډر به یې وله ورکولو، په فیډر یې لویه کړې وه. دې دوران کې چې هغه چیلۍ لږه لویه شوې وه نو دې سهار کې به راپاڅېدو. دا اصل کې یو ښه ویرینګ والا و، ویرینګ کار به یې کولو، سهار به تلو ماښام به راتلو، خپله مزدوري به یې کوله. او دا 2 ورونه و، د دې دوستان هم نو به دا 2 ورونه و، یو بلال او یو باسط. دا باسط چې دی دا کشری و او بلال مشری و. دیو به سهار خپل مزدورۍ راتلل، ماښام به خپل کور ته راتلل. هم په دې سهار باندې دیو غریمانان بار ووتو، دا باسط راپاڅېدو او هغه چیلۍ ګیا کوله، پاڼې ماڼې وله را هغه کولې، پاڼې ورکولې. چیلۍ چې څنګه نه باسله نو دې دوران کې دا فوجي هم د دې کوره پورې راورسېدو چې یار تا پاپلو ما باندې الزام لګولی و. هغې ورته وایي چې نه ما په ته الزام نه یې لګولی، دا چرګه ما ستا سره ولیده نو ځکه مې تا ته ووایي. خو ما خو تا ته ومې چې به زه خیر دی، څه خبره نشته، خو تا ته ما کومه خبره وکړه بس هغه وه خبره وه خلاصه شوه. خو دې ورته سپېړه ورکړه دې فوجي چې تا په ما الزام لګولی. دې ورته بیا هم په هغه دوران کې ووایي چې یاره مثال خبره دا دلته کې جوخ ګاونډیانو خبرې دي چې دا کمې خبرې زه کومه، ولې چې زه ورسره ذاتي خو نه وم که نه. خو هغې ورته دا ووایي چې ګوره دا چرګه وه، چرګه څه خبرې نشته، خو تا په ما الزام ولګون. دې ولې چې سپېړه ورکړې ده باسط له. باسط ورته بیا هم دا ویلي چې یاره زه خیر ته مشر یې بس ته ځه. خو بیا د هغې نه پس چې دوباره ګزارې پرې کړی دی، باسط ورسره په جګړه شوی دی. چې په جګړه شوی دی دوران کې د دې کم بچي چې دي، یو سلمان دی، یو عبدالله دی او یو امیر دی. دا 3 کسانو او د دې سلمان په لاس کې چې کومه وه نو چاړه وه او یو دا عبدالله په لاس کې. دې چې څنګه را منډه کړي دي نو دا باسط یې په چاړه والی دی په دې ځای باندې، په دې ځای چې څنګه والی دی، په دې چې هغې غوزار خوړلی دی، دلته کې پلار هم ورسره د هغې اخته و. په شا نه راغلی دی مخکیني کشر ورور دی امیر، هغې سره بیلچه وه، هغې شاته نه په غوزار والی دی، هغه هم داسې را پرېوتی دی. دا کم چې دا بل دی عبدالله
دیم په هغې باندې باسط باندې غزار کړی د شاته نه 2 چړې هغې والې دې دوران کې چې څنګه دا بل نور وروڼه یې راوتي دا په خوب کې و چې راپاڅېدلي چې کتلي دي هغه رور یې اوچتولو هغه غریب دلته کې په اوبو کې پروت و هغه راغلی بیا سلمان راغلی دی بلال بیا په چاړه والی دی هغه رب بیا هم دغه شو دې کې چې کتلي والد صاحب هم وله په چاړه والی دی دا والد صاحب هم په دې ځای لګېدلی هغه په دې باندې هم د مر غزار کړی دی په زړه یې والو خو غزار چې دی د الله له طرفه بس پوره به یې نه وه هغه غزار داسې په سایډ باندې چې لاړو نو دلته یې 12 ټانکې راغلي یعنی قصه مختصر داسې چې دغه کم ملزمان دي هغه یو ځوان قتل کو والد صاحب یې موله زخمی کو او یو ورور یې وله هم زخمی کو چې هسپتال کې دی داسې ده چې دا راته ووایي دا تاسو کومه قصه بیان کړله دا خو داسې ښکاري چې یاره د دې مخکې نه تاسو په زړه کې څه کینه بغض و څه ذاتیات و څه خبرې وي څه غوسه وه چې په دومره خبره باندې په دې ځوان پسې راځي چې تا په ما الزام لګولو خبره جنګ جګړې ته بوځي نه داسې څه خبره ځکه نه وه چې د دې تقریبا د دې خلکو دلته 10 کاله کېږي زمونږ د دې رور 8 کاله کېږي دي یو ځای وخت تېر کړی دی دغه کړي دي نه زمونږ دا ورارګان داسې وو چې دوی سره به یې شور کولو دغه هغه سهار به تلل ماښام به راتلل خو د دې چې کوم کردار دی نو دی والد او دا رونه به زامن به خپلو کې کېناستو چرسونه به یې هم څکل آیسو نشه یې کوله نو مطلب دا محاله وه کوڅه وه خو به چا به ورته غږ نه کولو نو اصل کې د دې کردار دا دی چې تاسو په علاقه کې معلوماتونه کولی شئ دا خلک زورورو بدماشانو که نه داسې یاره جي به دوی به خپله بدماشي کوله نو چې زورورو نه دا کار یې کړی دی زورور خلک داسې کار کوي چې په یو چرګه په سر باندې ته مخکینې مړ کړي چرګه څه ده ته به راغلی ما ته به ناست وي ما ته به دې ویلي و چې یاره زه یې پېژندم زه یې دغه کولم ته به راغلی ما ته به ناست وي چې یاره ستا دا وراره دی یاره دا چرګه زما ده ما به تا ته چې یاره دا چرګه ورکې که دا چرګه رسوله د 3,000 د 4,000 ما به تا له دا 2-3 درکړی چې دا واله دا چرګه دې له ورکه بس ځان له سله جګړې هغه کوه دا راته وایي چې د چرګو کې مختلف قسمونه یو ساده چرګان یو د کولنګي پکې ګران وي خلک یې شوق دپاره ساتي دا چرګه کومه چرګه وه دا کولنګي چرګه وه دا چرګه کولنګي وه او دې چرګان هم کولنګیان مونګلیان ساتلي وو که نه خو بس څه به وایي د دې کس په پوره هم راغلی وه خو مطلب دونه ظلم او زیاتې سړی چا سره نه کوي چې دا څونه ظلم دیدو کړی دی که نه دا خو د ظلم انتها ده د دې چرګې قیمت په اندازتن څومره یاره جي زما په طرف خو څه اهمیت یې ما ته نه ښکاري چې د چرګې به څه قیمت دي 2,000 3,000 دا خو نن سبا چې وګورې نو یو غریب مسکین له سړی ورکوي خو زه دا اریان یم چې دوی دا دونه ظلم او دونه ظلم انتها یې کړې ده چې یو چرګې په سر زما ځوان زلمې وراره دي قتل کو چې د هغې عمر 21 کاله دا ډېر د افسوس خبره ده او د کمې چرګې د وجې نه چې یو ځوان هسپتال ته ورسېدو بل ځوان قبر ته ورسېدو والد صاحب هم زخمي شو هغه چرګه چېرته ده چرګه جي اوس هم په تاړه کې ده دا پولیس حراست کې اخیستې دي هر څه د دې د کور نه برامد شوي چاړه هم د دې د کور نه برامد شوي هماغه وینې چاړه چې کوم باندې باسط وفات شوی دی هماغه چاړه پولیس برامد کړې ده او هغه چرګان هم تاڼه کې دي هغه هم د دې د کور نه برامد شوي دي نو چې یو سړي د کور نه هماغه شیزونه برامد شي چې په کم شیزونو باندې یو انسان مړ شي یو زلمی مړ شي او بیا مونږ ته عدالت انصاف نه راکوي یا بل څوک انصاف نه راکوي مونږ به چاته ځو مونږ به د عدالت نه انصاف غواړو که نه دا راته وایي چې هغه چرګه اوس تاڼه کې وي پولیسو کسټډي کې دا حراست کې اخیستې ده نو هغه تاڼه کې ګیر چاپېره پولیس یا خلک راځي ورته ګوري خاندي ورپسې چې پښتنو په دې مړی وکړو نو زه خو دا ویم که نه چې دا ډېره د افسوس خبره ده چې دا خلک دا ګوري چې د چرګې په سر سړی پښتون پاسي او د چرګې په سر مړی کوي نو مخکې به دا پښتانه څه کوي ولې چې دې خلکو د لاسه دا پښتو په پښتو کې پښتې ماتې شي دا راته بلکل اخره کې ووایي چې ستاسو وراره اکثر ترونو ته وریرونه ډېر زیات ګران وي یادونه یې ورسره تړي د خپلو بچو په شان ولیکئ نو د دغه چې کوم مقتول دی دغه څه داسې نخرې خانې څومره تکلیف درکوي تاسو ته یاره جي دا یې ما له ډېر تکلیف راکړی دی دا زما د بچي غوندې و او دی به د والد صاحب خبره نه منله خو زما خبره به یې منله زما په یو اواز به دا ما له هر ځای ته ځان را رسولو او د دې سره زما زړه جاړي لګیا دی زه پریشانه ځکه یم چې دا زما د خپلو بچو نه ماته ګران دی ولې چې دې زما یو ځای کې خبره نه راغورځولې د والد صاحب خبره به یې غورځولي خو زما خبره هغې نه وه غورځولې دا زما ورارګان چې دي دوی به زما مخې ته نه راتلل تاسو لږ رانږدې ودرېږئ لږ نږدې ودرېږئ چې فریم کې راځئ دا راته ووایي چې عموما داسې قسمه واقعات وشي نو بیا پښتانه اکثر خو د خپل قتل بدل اخلي خو زیاتر پکې روغې وشي اراده هم څه ده مخکې
یاره زمونږ دا اراده ده چې زمونږ د خپل حکومت نه او د عدالت نه انصاف غواړو چې مونږ ته انصاف میلاو شي. انصاف داسې شی دی چې که دوی مونږ ته انصاف را نه کړي که نه خو د قیامت په ورځ به مونږ له الله تعالی د دې انصاف را کوي. هلته به یو بل عدالت لګېدلي چې هغه به د الله عدالت وي او د الله په عدالت کې بیا نه شپارس چلي نه رشوت چلي نه څه بل څه چلي. د الله عدالت وي او زموږ په خپل الله باندې بروسه هم ده چې انشاءالله تعالی دیو زیاتې کړې دي دیو به الله تباه کوي.